نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، صلاة التسبيح. صلاة التسبيح هي مستحب المنزدي أو ددي وخاصة تركدة شن بكريم صلى الله عليه وسلم وخبل أكا حضرت عباس رضي الله تعالى عنه ورشو دلد أو دائي ورطة فرمائيليو سفا ديل منزد سر طول غناوي معبيجي زريوي أو كنويوي كاروي أو كبتوي وريوي أو كغتوي په قصر شوی وي او که په خطا سره شوی وي ټولې ګناوې الله پاک معافوي. دغه ډول نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په دې سره الله پاک ستا ټولې ګناوې در معافوي، که څه هم د عالج د ریک په اندازه وي. عالج د یوه ځای نوم ده چې هغه علاقه ډېره ریګنه علاقه ده، یعنی هلته ریک ډېر زیات. نبی کریم صلی الله علیه وسلم و خپل اکا ته فرمایلی دي چې دغه لمونځ هره ورځ یو ځل کوه، که هر ورځ یو ځل نشې کولای نو په جمعه کې یو ځل کوه، او که په جمعه کې هم یو ځل نشې کولای نو په میاشت کې یو ځل کوه، او که په میاشت کې هم یو ځل نشې کولای نو په کال کې یو ځل کوه، او کاغذ هم نشې کولای نو په عمر کې یو ځل وکړه. ترمذی. د فقه او د احادیثو په ځینو کتابو کې لیکل شوي دي چې د دین بزرګانو او اولیاء او کرامو به د دې لمانځه خاص خیال ساته، یعنی هغه به یې کله هم نه پرېښوئ. حضرت عبدالله بن مبارک چې ډېر ستر عظیم ولی او محدث دی، هغه به هره ورځ د ماپښین تر اذان وروسته دغه لمونځ یو ځلې کاوه. حضرت عبدالعزیز بن ابي داود رحمه الله فرمایي چې که څوک جنت ته تلل غواړي هغه د صلاة تسبیح کوي. حضرت ابو عثمان خیری رحمه الله فرمایي چې د غمو او مصیبتو څخه د ځان خلاصولو دپاره تر صلاة تسبیح بل بهترین عمل ما نه دی لیدلی. د بعضي محققینو قول ده، هغه وایي چې که د صلاة تسبیح په زیلت او ګټې چاته ور معلومې وي او بیا هم صلاة تسبیح نه کوي، نو هغه په حقیقت کې د دین عزت نه کوي. د دې لمانځه په اړه په حدیثو کې دوې طریقې راغلي دي چې دواړې لږ فرق سره لري، نورې دواړې یو شان دي. اوله طریقه چې له حضرت عبدالله بن مبارک رحمه الله څخه را نقل شوې ده، هغه دا ده چې لمونځ کوونکی دې داسې نیت وکړي چې لمونځ کوم صلاة تسبیح څلور رکاته، تر دې وروسته دې الله اکبر ووایي، تر الله اکبر ویلو وروسته دې پنځلس ځله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ووایي، تر دې وروسته دې د نور لمانځه په شان اعوذ بالله و بسم الله الحمد لله تر پای او بیا دې یو سورت ووایي. تر سورت ویلو وروسته دې بیا په ولاړه کې لس ځله همدا کلمې، یعنی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ووایي. تر دې وروسته دې رکوع ته ولاړ سي، او په رکوع کې دې تر درې ځله سبحان ربي العظيم ویلو وروسته لس ځله دغه کلمه ووایي، او تر دې وروسته دې بیا له رکوع څخه راپورته سي تر سمع الله لمن حمده او ربنا ولك الحمد ویلو وروسته دې بیا لس ځله دغه کلمه ووایي، او تر دې وروسته دې سجدې ته ولاړ سي. په اوله سجده کې دې تر سبحان ربي الاعلى درې ځله ویلو وروسته دې بیا دغه کلمات لس ځله ووایي. تر سجدې څخه تر راپورته کېدلو وروسته دې بیا لس ځله دغه کلمات ووایي. بیا دې دوهمې سجدې ته ولاړ سي، په دوهمه سجده کې دې بیا تر سبحان ربي الاعلى ویلو وروسته درې ځله دغه کلمات ووایي. له دوهمې سجدې څخه تر راپورته کېدلو وروسته دې بیا ولاړ سي، او بیا دې په اول رکات کې تر الحمدلله ویلو مخکې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر پنځلس ځله ووایي. بیا دې بسم الله الحمدلله او یو سورت ووایي. تر هغه وروسته دې بیا لس ځله همدغه کلمات په همدې رکات کې ووایي. دغه ډول په رکوع کې، دغه ډول تر رکوع څخه تر راپورته کېدلو وروسته په اوله سجده کې، له اوله سجدې څخه تر راپورته کېدلو وروسته، او دغه ډول په دوهمه سجده کې، او کله چې له دوهمې سجدې راپورته سي بیا دې اول په اتحیاتو کې لس ځله دغه کلمات ووایي. بیا دې وروسته اتحیاتو تر اشهد ان محمدا عبده ورسوله پورې ووایي. بیا دې ولاړ سي. هغه نور دوه رکاته به هم بالکل په همدې شان وکړي، او بیا به په آخري ناسته کې تر اتحیاتو مخکې لس ځله دغه کلمات ووایي، او بیا به اتحیاتو تر پایه ووایي او سلام به وګرځي.
په دې ډول سره په هر رکعت کې 15 اویا ځله دغه کلمه ویل کیږي، یعنی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. که څوک دا څه الفاظ نور هم ورسره زیات کړي چې ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، نو دا په ثواب کې نور زیاتوالی راځي. د صلاة تسبیح دوهمه طریقه بالکل په همدې شان ده، صرف فرق په دې کې ده چې په اول رکعت کې چې کله نیت وتړي سبحانك اللهم اعوذ بالله وبسم الله دي ووایي، الحمد لله دي ووایي، او بیا دې سورت ووایي. تر سورت ویلو وروسته دې 15 ځله دغه کلمه ووایي، تر هغه وروسته دې رکوع ته ولاړ سي، بیا دې د پخوا په شان په رکوع تر رکوع راپورته کېدلو وروسته سجده، د سجدې راپورته کېدلو وروسته دوهمه سجده، او تر دوهمې سجدې راپورته کېدلو تر ولاړېدلو مخکې دې دلته بیا 10 ځله ووایي. په تیره طریقه کې په دغه ځای کې نه ویل کېدل، او په دغه دوهمه طریقه کې تر دوهمې سجدې راپورته کېدلو او تر ولاړېدلو مخکې کښېنستل پکار ده، او دلته دا کلمې 10 ځله ویل پکار ده. بیا بغیر د الله اکبر ویلو څخه به ولاړېږي دوهم رکعت ته، دغه ډول په دوهم رکعت کې، او دغه ډول په دریم، او دغه ډول په څلورم رکعت کې. نور د دواړو طریقو په مابین کې فرق نشته، خو بهتره علماو دا لیکلي دي چې کله دې څوک په یوه طریقه سره کوي او کله څوک په بله طریقه سره، که په یوه طریقه سره وکړي هم څه پروا نه لري. د صلاة تسبیح دپاره څه خاص صورتونه معلومول ضروري نه دي، البته په کتابو کې ځینې صورتونه لیکل شوي دي، که د چا هغه صورتونه یاد وي کله کله دې هغه صورتونه هم کې وایي. اول صورت په اول رکعت کې الهاکم التکاثر، او په دوهم رکعت کې والعصر ان الانسان لفی خسر، او په دریم رکعت کې قل یا ایها الکافرون، او په څلورم رکعت کې قل هو الله احد، په ځینې کتابو کې را نقل شوي دي. که څوک دا صورتونه هم ونه وایي هیڅ پروا نه لري، او کله کله دا صورتونه ویل پکار دي. د صلاة تسبیح په اړه ځینې مهمې او ضروري مسلې به انشاءالله په روان بیان کې وړاندې کړو. د منادی الاسلام ادارې لخوا وړاندې کیږي.